تازه خبر کندوز نفوذي عسکر 2 قماندانان او 4 عسکر وژلي. سلامونه ګران دوستانو، بیا هم ویډیو ته پخیر راغله. چینل سبسکرایب او ویډیو تر پایه پورې وګورئ. د کندوز ولایت په امام صاحب ولسوالۍ کې یو تن نفوذي عسکر د 2 قماندانانو په شمول 6 عسکر وژلي دي. د طالبانو وایي ذبیح الله مجاهد وایي چې تېره شپه د امام صاحب ولسوالۍ اړوند عقیبایي سیمه کې یو نفوذي عسکر د عزیز او عمر په نامه 2 دولتي قماندانان او 4 عسکر په خپله پوسته کې وژلي دي. مجاهد وایي چې یاد نفوذي عسکر له 5 میله وسلې سره له طالبانو سره یوځای شوی دی. یادونه وړ ده چې په دولتي لیکو کې وخت ناوخته ځینې عسکر په خپلو ملګرو بریدونه کوي او مرګ ژوبله اړوي. څو ورځې وړاندې هم د ننګرهار ولایت شیرزاد ولسوالۍ کې یو افغان عسکر په امریکایي عسکرو برید وکړ او 2 امریکایان یې ووژل. تر اوسه د کندوز ولایتي چارواکي په دې اړه څه نه دي ویلي. ګران دوستانو، زموږ چینل سره پاتې شئ او سبسکرایب یې کړئ. موږ تاسو ته هر وخت لنډ، دقیق، تازه خبرونه شروبو. نو چینل سره ضروري سبسکرایب کړئ.